tasu.lspacepakhtosarayast nori kisi.sbs.com.au/pakhtosakhawauri. قدرمن اوریدونکو اوس هم زما همکار رحیم الدین ریاخیل له کابل څخه د ټلیفون په کرخه ده له هغه څخه په افغانستان کې د ورسته مهمو پیښو په اړه واورو. ریاخیل صاحب ستړی مشي په پیل کې مهرباني وکړه له اوریدونکو سره په افغانستان کې د ورسته مهمو پیښو په اړه معلومات شریک کړه. سلامونه خو منیب صاحب تاسو ته د سپیس پښتو خبرونه قدرمن اوریدونکو ته خغلی منیب صاحب لومړی موضوع ده چې د اروپאי چارواکو ویلي چې له طالبانو سره روسي خبري اترې یوازې تخنیکی وي او د اړیکو د کېدو په معنا نه لري. بل مثلا دا چې د ماشومانو د حقوقو د ملاتړ یوې هالندي مؤسسه افغانستان د ماشومانو د حقوقو لپاره په ورستي ځای کې راوستي او روسي مثلا دا چې سویس د افغانستان د بشري مرستو له صندوق سره نږدې $2 میلیون مرسته کړې ده. ورخل صاحب تاسو ویلي چې اروپאי چارواکو ویلي له طالبانو سره خبرې یوازې تخنیکی وي او دا د اړیکو د عادي کېدو په معنا نه دي. که په دې اړه اوریدونکو سره جزئیات شریک کړي چې دغه څرګندونې په څه مناسبت شوي دي او کوم ورستي ناسته چې تر سره شوی و دغه جزئیات څه دي؟ بالکل خغلی منیب صاحب د اروپאי ټولنې چارواکو دغه څرګندونې بروکسل ته د طالب پلاوی سفر ورسته په دې اړه تر خبرګون وروسته کړی دی. د اروپאי ټولنې د کورنۍ چارو او کډوالۍ کمشنر ماکنوس پرورر ویلي دی چې د طالبانو لپاره سره وروستي غونډه یوازې د بیرته ستنولو د چارو په اړه عملیاتي بحث او په طالبانو ته هیڅ ډول امتیاز نه دی ورکړل شوی. نو موري ویلي چې د اروپאי ټولنې شل غړي هیوادونو له اروپאי کمیسیون څخه غوښتنه کړې و چې افغانستان ته د بیرته ستنولو په چارو کې هڅه همغږي کړي. ورته وخت کې د جرمني صدر اعظم فریدریش میرز بیا هغه تړون رد کړی چې ګواکې حکومت یې په افغانستان کې له طالبانو سره اړیکې عادي کوي. میرز ویلي چې له طالبانو سره هر ډول همکاري یوازې تخنیکی بڼه لري او د جرمني د ملي ګټو لپاره ترسره کیږي. هغه زیاته کړ چې حکومت یې په تر ټولو ټیټه ممکنه تخنیک کچه له طالبانو سره اړیکې ساتي چې هغه افغان نارینه بیرته افغانستان ته واستول شي چې په جرمني کې جنایي جرمونه البته کړی دي. جرمني ویلي چې غواړي افغانستان ته د هغو افغانانو د استولو بهیر چټک کړي چې د پناه غوښتنې درخواستونه رسېږي او یا جنایي جرمونه کړی دي. بلخو د بشري حقوقو نړیوالو بنسټونو او د بخښنې نړیوال سازمان بیا د اروپאי ټولنې پر دې تګلارې سخت نیوکې کړې دي او ویلي دي چې افغانستان ته د بیرته ستنېدونکو لپاره البته ویلي دي چې افغانستان د بیرته ستنېدونکو لپاره امن هیواد نه دی او هر څوک چې دغه هیواد ته ولېږل شي له جدي امنیتي او بشري خطرونو سره مخامخ کېدای شي. دا څرګندونه داسې مهال دي چې د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت عبدالقهار بلخي چې بروکسل ته د 15 کسیز پلاوی مشري کوله بیا ویلي چې کابل هیله لري دا ډول تماسونه به د متقابل درناوي او ګټو پر بنسټ د مثبت تعامل لپاره نوې لارې پرانیزي. ورخل صاحب تاسو دا هم ویلي چې د ماشومانو د حقوقو د ملاتړ یوې مؤسسې افغانستان د ماشومانو د حقوقو لپاره په ورستي ځای کې راوستي دی. که په دې اړه معلومات شریک کړئ چې دغه درجه بندي د کومې مؤسسې له خوا شوې ده کوم عوامل پکې په نظر کې نیول شوي دي چې په دې درجه بندي کې افغانستان ورستي ځای خپل کړی او په دې اړه طالبان څه وایي؟ خغلی منیب صاحب د ګیټس رائټس په نوم یوې هالندي مؤسسې په دې اړه یو راپور خپور کړی چې په هغه کې افغانستان د 214 نمبرو په ترلاسه کولو سره د نړۍ د 194 هیوادونو له ډلې په وروستي ځای 149 نمبر کې راغلی دی. دغه کلنی راپور چې د ماشومانو د حقوقو د بنسټ لخوا د هالند د اراسموس روټردام پوهنتون په همکاري خپرېږي. هیوادونه د ماشومانو د ژوند روغتیا زده کړو ملاتړ او د ماشومانو د حقوقو لپاره د مناسب چاپیریال له مخې ارزول کیږي. د وروستیو 15 کلونو راپور ښیي چې افغانستان په پرله پسې ډول د نړۍ د ماشومانو د حقوقو له تر ټولو ټیټو هیوادونو څخه پاتې شوی او په 2015 او 2016 کلونو کې وروستی مقام خپل کړی دی. د افغانستان په اړه په دې راپور کې ویل شوي چې دوامدارې جګړې، بېوزلۍ، لوږه، بې ځایه کېدل، د بشري مرستو کمښت او پر انجونو د زده کړو محدودیتونه هغه عوامل په ګوته شوي چې له مخې افغانستان په ټیټه درجه کې دی. راپور کې ویل شوي چې لا هم میلیونونه افغان ماشومان
له خپل اساسي حقوقو او لمړنۍ خدماتو به برخې دي. د طالبانو حکومت بیا دغه راپور ته په خبرګون کې هغه رد کړی او دای به بنسټه بللای دی. د طالبانو مرستيال وړاند ویلي چې د دوی حکومت د ماشومانو د حقوقو تامین لپاره په ځانګړي توګه د زده کړو او روغتيایي برخو کې بشپړه پاملرنه کړې ده. نو موږ ټینګار کړی چې په افغانستان کې د ماشومانو د درنو او شاخص قانونو د مخنیوي قوانين په جدي توګه پلي شوي دي. او یو بل موضوع چې ورخیل ستاسو اشاره درلوده هغه دا و چې سویس د افغانستان د بشري مرستو له صندوق سره نږدې 2 میلیونه ډالر مرسته کړې ده. که په دې اړه هم لاوریدونکو سره ورستي جزئیات شریک کړئ. بالکل خغلی منیب صاحب په دې اړه د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږي دفتر یو چا په خپل ایکسپانه لیکلي دي چې سویس د افغانستان د بشري مرستو صندوق سره نږدې 2 میلیون ډالر مرسته کړې ده. سویس بیا د البته ملګرو ملتونو د سویس له دې مرستې مننه کړې ده او دا مرسته یې د هغو خلکو لپاره هیله بخښونکې بللې چې په افغانستان کې ژوند د ناڅاپي پیښو لامل اغیزمن شوی دی. او چا تر دې وړاندې په خپل راپور کې ویلي وو چې په افغانستان کې د اړمنو کسانو د ملاتړ لپاره شاوخوا 1.1 میلیارډ ډالر بودیجه ته اړتیا لري، خو تر اوسه 1.5 میلیون ډالر ترلاسه شوي دي. سویس د اسمحال له افغانستان سره د مرسته کوي چې افغانستان الله هم د نړۍ د هغو هیوادونو څخه دی چې لسترو بشري بحرانونو سره مخ دی. د ملګرو ملتونو د معلومات پر اساس یوازې په روان میلادي کال کې 1.9 میلیون کسان په افغانستان کې بشري مرستو ته اړتیا لري. ورخیل صاحب مننه چې دغه معلومات د لاوریدونکو سره شریک کړئ. ښه ورځ ولرئ. مننه تاسو هم خغلی منیب صاحب. SBS پښتو په فیسبوک کې تعقیب کړئ، مطالب یې خوښ کړئ، نظر ورکړئ او له نورو سره شریک کړئ.